شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکو مهربانه دي قدرمنو د الیکشن 2023 اپډیټ پروګرام سره ستاسو په خدمت کې جوهر شاه حاضر دي وړاندې کوي سلامونه او احترامات د 8 فروری پولینګ عمل سرته ورسیدلو د ملک په خوشا کې لکه د سند نواخلا تر خیبر پختونخوا خیبر پورې خلکو اوټونه واچول په دې عمل کې د قومي سملې د 200 او شپږ شپېته کې د 215 شپېته خلکو باندې اوټونه واچولې شو دا د موږ د خیبر پختونخوا د 115 نشستونو کې په 114 لپاره خلکو اوټونه واچول په دې مجموعي صورت حال باندې لکه چې زه داسې ویم چې زمونږ د قومي سملې او داسې ورسره د خیبر پختونخوا سملې لپاره چې څومره امیدوارانو هغې دغه عمل په امنناکه توګه سرته ورسولو قانون نافذ کوونکو ادارو هم په دې کې خپل کوټلی کردار ترسره کړلو د دغه انتخابي عمل نتیجی با اوس د دې نه پس شروع کیږي د الیکشن کمیشن تر مخه د نن ماخام شپږ بجو نه پس چې کوم رزلټونه یا نتیجی راځي هغه به مونږه د خپل سکرین په ذریعه تاسو ته نیخ په نیخه درکو او خپل زمونږ څومره عوام چې دي زمونږ ولس چې دي چې دغه ووټینګ عمل کې برخه اخیستې ده هغې ته به مونږه د دغه خپلو الکو چې کوم د دې پکې اوټونه چولي دي په دغه جمهوري عمل کې خپله برخه کردار ترسره کړې دي به مونږه لمحه په لمحه د دغې نه خبرو داشان زمونږ سره چې زمونږ د سرخار د پاکستان سرخه چې اسلام آباد کیپیټل ورته ویلې کېږي په دغه ځای کې هم په دریو قومي سملو باندې چې ان شپږ څلوېښتم 46 47 او 48 کې هم اوټونه واچولې شول په دغه ځای کې چې څه صورتحال و په دې باندې به هم خبرې تر کوو دینه علاوه زموږ په خیبر پختونخوا کې چې کوم انتخابي عمل مکمل شوی دی په دې به هم خبرې تر کوو ما سره په سټوډیو کې زموږ د اسلام آباد نماینده هغه چې چونکې د پرون نه دلته کې راغلی دی د هغه ځینې همځان خبرې د دې ځینې همځان خبر کړو الله نور هغې ته په پروګرام کې هرکلی ویم ستړی مشي په خیر رالی مننه جوهر شاه صاحب الله نور زموږ په د صوبې سرخار پیښور کې خو د قومي سملې 15 او دا شان ورسره دغه چې دي دیارلس حلقې چې دغه د خیبر پختونخوا دغه دي حلقې دي په دې باندې خو هم تاسو په پیښور کې په مختلفو ځایونو کې نن هغه خپل رپورټینګ وکړلو خپله صحافتي ذمېواري هم سرته ورسوله خو د ټول ناول ماته د قومي سملې چې کومه زموږ د ټول پاکستان زړه ورته ویلې کېږي دارالحکومت ورته ویلې کېږي اسلام آباد کې چې کومې درې حلقې دي په هغې راته صورتحال واضحه کوي چې هلته کې هم دغه انتخابي عمل سرته ورسېدو د دې ځای آبادي څومره امیدواران ولاړلو او د دې نه مخکې په دې باندې لکه د چا ګورمنټ تیر شوی دی هغې کارکردګي څنګه اوس موجوده وخت کې خلک څه اکسپیکټیشن ساتي د دې نوي عمل نه بلکل چې کوم اسلام آباد دی هغه په درې حلقو باندې مشتمل دی چې ان 46 ته ان 47 ته او ان 48 ته ټوټل چې کوم د اسلام آباد آبادي ده چې کوم رجسټر ووټ دي هغه 10,26,029 رجسټر ووټونه دي او چې په دې کې د ساړو چې کوم ووټ دی هغه هم 15,08,000 نه 100 ووټونه زیات دي او داسې چې کوم د زنانا ووټونه دي هغه هم 15,14,603 ووټونه دي چې دغه په د درې واړو حلقو باندې مطلب مشتمل دغه ووټر رجسټر ووټر دي دا 10,00,000 د درې واړو حلقو رجسټر ووټر دي بالکل جوهر شاه صاحب دغه څه ده او چې کوم شهر اقتدار دی دغه چې کوم درې حلقې دي د په دې کې 119 چې کوم امیدواران وي هغې په انتخاباتو مجموعي طور د درې واړو حلقو جی بالکل په دې کې چې کوم د سیاسي جماعتونو امیدواران وي هغه هم شامل دي آزاد هم په دې کې مطلب وو او په دې کې اسلام آباد په مختلفو سیکټرو باندې مشتمل دی چې کومه ان 47 ته هغه هم د براکو د اپارې پرې یا جی 6 جی 7 چې کوم سیکټر دي هغه په دې کې راځي او داسې ان 47 چې کومه ده هغه هم اف 10 شو ډی 12 شو داسې نور چې کوم جی 10 جی 11 چې کوم سیکټر دي هغه په کې راځي او داسې چې کوم 48 ته په هغه کې هم مختلفې چې کومې علاقې دي هغه راځي نو چې کوم نن هلته کې باقاعده د ووټینګ عمل وو هغه هم د سهار 8 بجو نه پس باقاعده شروع شوی وو چې ماښام اوس 15 بجې نه پس باقاعده بند کړی شو هلته کې اسلام آباد کې چې کومې دا درې واړې حلقې دي خلکو ډېر زیات انټرسټ هم پکې اخیستو او خلک باقاعده په لینونو کې هم ولاړ وي د خپل ووټ اچولو دپاره دوی باقاعده چې کوم انتظار و هغه یې هم وکړو بلا تعطل چې کوم د ووټینګ عمل و هغه هم سهار د 8 بجو نه تر 15 بجې پورې وچلېدو او اوس چې کوم خلک دي هغه غیر حتمي او غیر سرکاري نتایج ته په انتظار دي
چې څنګه شپږ بجې شي هغې نه پس به مونږ هم د دوی سره چې کوم د غیر حتمي غیر سرکاري نتایج دي هغه به شیر کوو او چې کوم د دوی د ووټ د اچولو مطلب خپل کوشش و یا چې کوم د دوی حق و هغه دوی ادا کړو او اوس هغې نه پس چې کوم څوک هم منتخب کیږي دوی چا ته هم ووټ ورکړی دی هغه د خپل د مطلب د مسایل د حل دپاره یا د ملک د بهتری ترقۍ د بهتری دپاره نو هغه مطلب بیا وخت براشي د 15 کال دپاره به هغه کسان منتخب شي نو الله دې وکړي چې د ملک د بهتری دپاره چې چا هم چا ته ووټ ورکړی دی چې هغه یو کردار ادا کړي او د مونږ په ملک کې مسایل زیات دي که مونږ د تیر حکومت وګورو یا په نګران حکومت کې یا چې کوم پی ډی ایم او آل سیاسي جماعتونه چې سره یو ځای شوي وي مهنګایي هم پکې زیاته شوې وه خلک ډېر زیات پریشان وي خاص کر غریبه طبقه ډېره زیاته په هغه کې متاثره شوه اسلام آباد کې خلک مطلب لکه ډېر زیات پریشان وي نو چې کوم د اسلام آباد درې وړه حلقې دي په هغې باندې هم د ملک په نورو مطلب سیمو برخو په شان باندې هلته کې هم ووټینګ عمل چې کوم باقاعده زبردست شو خلکو خپل ووټ واچوو نو هلته کې چې کوم د مختلفو سیاسي جماعتونو امیدواران دي هغه به هم زه د تاسو سره لږ شریک کړم. اول راته دا ووایه چې په ان ای 46 باندې ټول څومره امیدوارانو په دې کې سیاسي امیدواران څومره وو آزاد څومره وو او دې سره سره لکه زموږ په خیبر پښتونخوا کې او د اسلام آباد په ماحول کې او د دغه جغرافیه دغه کې ډیر فرق دی کنه. نو هغه خلکو کې لکه د جمهوریت عمل سرته رسولو کې څومره فرق دی او زموږ د علاقې کې لکه تاسو بېکاره سي د دې زم ابزرویشن کوئ جایزه اخلي او هغه تاسو ته هغه اوس چونکې ستاسو مستقل ځای دی نو دغې نه تاسو زیات خبر یې. جورج صاحب اصل کې هلته کې کمپین داسې خاص نه و د سیاسي جماعتونو لخوا هم او چې کوم آزاد امیدواران وي هغوی هم داسې خاص کمپین کړی نه دی او هلته کې چې کوم مطلب سیاسي جماعتونه دي داسې کارنر میټینګ خو کېدل نو چې کوم اور آل ریلی یا داسې مطلب زبردست قسم کمپین هغه دوی نه دی کړی او دې نه علاوه چې کومه این ایچ 46 ده په هغه کې ټوټل 44 امیدواران مطلب الیکشن انتخاب په یو حلقه کې 44 لکه 34 امیدوارانو ترمنځ مقابله وه. په دې کې د مسلم لیگ نون چې کوم انجم اکیل د پیپلز پارټۍ لخوا راجا عمران اشرف د جماعت اسلامي لخوا میا محمد اسلم چې کوم دی هغه هم بقاعده مطلب په دې الیکشن کې برخه اخیسته او آزاد امیدوار چې کوم شعیب شاهین د دوی ترمنځ مطلب د مقابله مطلب امکانو نو پته به اوس په دې نه پسم لګي چې خواجه سرا هم د ان ایچ 46 نه یو بقاعده په دې انتخاباتو کې برخه اخیستله چې ان ایچ 46 د کومه اسلام آباد حلقه ده او د سرا سرا چې کومه ان ایچ 47 ده پاګه کې هم چې کوم مطلب اهم علاقې راځي چې کومه قائد اعظم یونیورسيټي د شاپور دی اف 7 اف 6 اچ 8 آی 9 او جی 7 جی 6 مطلب په ان ایس 47 کې راځي نو په دې کې په 2018 کې چې کوم د پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمن عمران خان واغه منتخب شوی و ها نو د نه علاوه چې کوم په دې کې و 37 امیدواران دي په ان ایس 47 کې هغه په دې موجوده چې کوم الیکشن دی په دې کې دوی برخه اخیستله په دې کې د مسلم لیگ نون چې کوم طارق فضل چودھری چې 2013 نه 2018 پر هم وفاقي وزیر وزیر پادشي واه بالکل وزیر پادشي دی هغه هم برخه اخیستله شعیب شاهین چې کوم د 46 نه ولار دی هغه هم د 47 نه هم په دې خبرګونه ولار دی آزاد امیدوار دی اصل تعلق کې د پی ٹی آی سره دی خو مطلب آزاد او کنډی سر هغه مطلب په دې الیکشن کې برخه اخلي او د سره سره د پاکستان پیپلز پارټۍ مطلب مخ کې غړې و خو اوس یې پیپلز پارټۍ پرې خدا مصطفی نواز کوکر چې سېنېټر هم و استعفای او دی بالکل هغه هم په دې الیکشن کې په آزاد توګه باندې هم زموږ د اسلام آباد کیپټل نه په دغه بالکل چې کومه ان ایچ 47 دا هم مطلب بقاعده برخه اخیستې ده او مطلب مضبوط کاندیدټ هم دی ان ایچ 47 دا هم دی داسې د جماعت اسلامي کاشف چودري دی او د پیپلز پارټۍ سبت حیدر بخاری چې کوم دی هغه هم په دې الیکشن کې مطلب د ان ایچ 47 نه برخه اخلي د سره سره چکومه ان 48 تا پاګه سهاله راوات اسمبلی ډیم داسې نورې چکومه علاقې دی هغه په راضي او په دې کې هم چکوم د پاکستان تحریک انصاف مطلب یا چکوم آزاد امیدوار خونه شپ مطلب ورته ویلای چې 2018 نه 2023 پر چکوم مطلب 15 کال د پاره څوک منتخب شوی پاګه کې هغه برخه اخیستې و کورم نواز چې هغه نن د پاکستان تحریک انصاف سره نه دی او د نه علاوه کوم د ان 48 کوم امیدواران وی 38 امیدوارانو په دې کې مطلب بقاعده په انتخاباتو کې برخه اخیسته و دا و شو کوم 8 فروری 2024 نن چې کوم مطلب ووټینګ عمل وشو نو په دې کې
راجا خورم نواز هم دی شیخ انصر عزیز چې مخکې د اسلام آباد میر هم پاتې شوی دی هغه هم مطلب باقاعده مطلب په دې الیکشن کې برخه اخیستې ده د پاکستان پیپلز پارټۍ لخوا چې کوم چودري اسد پرویز دی ورسره بیا مصطفی نواز کوکر چې کوم د این ایس 47 نه ولاړو د این ایس 48 کې هم هغه باقاعده مطلب خپل چې کوم مطلب امیدوارو په آزاده توګه باندې هغې نه هم د برخه په دې الیکشن کې اخیستې ده نو چې کوم د اسلام آباد په درې وړو حلقو کې 990 چې کوم پولیس سټېشنونه وي هغه جوړ کړي شوي وي په دې کې به مطلب چې کوم د 100,000 نه زیاته آبادي ده اسلام آباد دوی به په دې کې مطلب په 990 چې کوم پولیس سټېشن دي په دې کې به دوی خپل ووټ کاسټ کوو دې سره چې کوم په دې کې 18 داسې پولیس سټېشنونه وي په اسلام آباد کې چې لږ څه حساس هم وي نو خو اسلام آباد کې داسې واقعه مخې ته راغلې نه ده بلا تعطل چې کوم خلک ووټ وو هغه دوی باقاعده کاسټ کړو نو د اسلام آباد چې کوم درې واړه مطلب پولینګ سټېشنونه دي مطلب حلقې دي په هغه کې مطلب د زنانو دپاره هم پولینګ سټېشنونه جوړ کړي شوي وي د سړو دپاره ځانته پولینګ سټېشنونه وي باقاعده په لنونو کې خلک ولاړ وي چې د سهار 8 بجو نه پس د ماښام اوس 5 بجو پورې دوی چې کوم خپل انتخابي عمل کې برخه واخیستله ډېره مننه تاسو موږ ته د اسلام آباد د درې واړو حلقو هغه تفصیلات بیان کړل یقینا دا هم زموږ د بولټن زموږ د پروګرام برخه ده ځکه چې زموږ دا ټول ترانسمیشن چې دی هغه په دغه انتخابي عمل باندې دی تاسو سره به نورې خبرې هم کوو چې څو بېګاره سي زموږ د خیبر پښتونخوا د سرخار پېښور کې د 5 قومي او د یو او د دیارلس صوبۍ حلقو باندې مختلفو حلقو باندې ګرځي او هغې نه رپورټنګ وکړلو دغه تفصیلات موږ ته نن ټوله ورځ زموږ مینهوالو ته زموږ دغه ته عوامو ته هم وښیل مینهوالو تاسو سره به د انتخابي عمل چونکې د اوټونو عمل سرته رسېدلی دی اوس به د دې نه بس د ګینتۍ لکه د شمار شمېرنې عمل شروع کیږي بلکې شروع شولو او دا شیان د الیکشن کمیشن لخوا چې کوم هم ته هدایت راکړی شوی دی چې هر کله تاسو ته د غیر سرکاري غیر حتمی نتیجی موصول شي نو هغه به د 6 بجو نه پس تاسو نشر کوئ نو انشاءالله تاسو موږ سره اوسئ موږ چې کله موږ ته دغه نتیجی ګوتو ته راشي او هغه د 6 بجو نه هغه دغه وخت اورېدلی وي نو تاسو ته موږ نیغ په نیغه د مشرق ټي وي په شیشه باندې دغه ریزلټونه ښایو اوس زو یو دمې طرف ته بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو جی قدرمنو په پروګرام کې یو ځل بیا هر کله د الیکشن اپډیټ سره تاسو په خدمت کې حاضر یو قدرمنو مونږه د دمینا وړاندې د کیپیټل خار اسلام آباد په انتخابی عمل چرته چې درې قومي اسمبلی دي په هغې باندې هم دغه انتخابی عمل سرته رسېدلی دی او په هغې باندې هم مونږه تفصیل سره خبرې اترې وکړې چې څومره امیدواران دي او په دغه علاقه باندې کوم کوم مخکې پاتې شوی دی اوس د چا چا څنګه مقابله ده او کم سړي پوزیشن ښه دی نو دا هغه سړي پوزیشن بخي چې کم په سابقه دور کې پخوانی دور کې د خپلې حلقې د پاره څه کار کړی وي عوام ترې نه خوشحاله وي ولس ترې نه خوشحاله وي په دې باندې خبرې وترې کې اوس د خیبر پښتونخوا په دغه انتخابي عمل چرته چې انتخابي عمل اوټونه عوامو واچول څه زمونږ د خیبر پښتونخوا کل آبادی چې دا هغه 2 کروڑه چې پکې 2 کروڑه چې دي هغه رجسٹر ووټران دي او دی خپل راهدای په دغه د اوټ په ذریعہ باندې واچولا دي ته چې کم خلک نږدې وو ته دی په معیار باندې پوره ختل هغه هغه د پاره اوټ واچولو مهر په لګولو اوس په د نتیجو سلسله یو ګنټه پس تقریبا نیمه ګنټه پاتې ده چې به شروع شي او د څومره نتیجې راځي مونږه به د مشرق شیشې په ذریعہ باندې تاسو ته دغه احوال نه خبرو الانو سه تاسو هم بیګاره سي زمګه د خیبر پښتونخوا سرخار پیښور کې موجود یې تاسو د سهار نه چې کومه هغه د اوټینګ عمل جایزه اغستله د اسلام آباد په نسبت باندې په پیښور کې تاسو څه محسوس کړل آیا هغه خلک زیات جمهوریت پسند دي زموږ خلک جمهوریت پسند دي کنه ټول یو رنګ یو خو انتخابي عمل ښه په پوره من طریقې سر تورې سم لیدل سم وکتل نه بالکل زبردست وو که اسلام آباد دی که پېښور دی دواړو کې مطلب ښه زبردست ووټینګ چې کوم عمل وو خلکو پکې برخه هم واخیسته او باقاعده خپل پراپر چې کوم د دوی ووټ حق دی هغه هم دوی استعمال کړو ډېر زیات انټرسټ هم خلک اخیستو
مختلف په انسټیټیوشنونو باندې خو دومره زیاتره شو چې خلک باقاعده پلنونو کې د خپل ووټینګ د کاس کولو لپاره مطلب موجود وو. دلته هم اسلام آباد په نسبت باندې چې کوم اسلام آباد کې نه جګړه مخې ته راغلې ده او نه داسې خاص واقعه مخې ته راغلې ده یا چې کوم سیاسي جمهوریتونو کارکونان اسې معمولي توګه غوړې خوار دي کې راځي خیر هغه د زموږ ژوند حصہ ده کنه خبر کې هم داسې واقعات خاص نه دي رپورټ شوي یوه دوه واقعات کدي چې دلته مطلب رپورټ شوي نو داسې خاص واقعات دلته هم نه دي رپورټ شوي. د خلکو سره هم خبره وشوه چې موږ ټول ورونه یو سیاسي اختلافات هر سړی خپل دي خپل دي مطلب دغه جمهوریت عمل با په امنناکه توګه سرته راځو چې هم چاته ووټ ورکو بالکل نو دلته هم خلک مطلب خو خوشاله د انتخابی عمل نه او پر امید وو چې چا هم د چا سره همدردی و خاص کر د سیاسي جمهوریتونو او په دې کې ځنه آزاد ورسره حکومت د سیاسي جمهوریتونو امیدواران دي دوی چې موږ به مطلب منتخب کیږو مطلب هر سړی یو خپل رائے وا او خو خلکو ووټ کس کو پراپر مطلب یو خو زر کی هم موقع ورته ملوېدله ځنه خلکو ګیله هم کوله چې پولیس سټیشنونه سره یو ځای ته شوي ډېر دي نو د هغې د وجې نه دلته کې رش په زیاتې دا ګیله هم د دوی په ځای مطلب په ځای باندې وا خو داسې قسمه مسایل چې کوم د هغې تدرک پچار دی چې کوم مطلب داسې قسمه مسله راځي الیکشن کمیشن ته باقاعده پراپر نوټس پکار دی چې مطلب روان انتخاباتو کې داسې واقعا مطلب داسې قسمه مسله رپورټ نه شي زنانه هم وي چې هغوی ته هم مسایل وي خو باقاعده چې کوم د ووټینګ عمل و دلته د مونږ د دفتر سره یو نږدې زنانه پولیس سټیشن و چې بلا تعطل هلته کې هم زنانه خپل ووټ کاسټ کوو او په نورو مختلفو ځایونو کې مطلب چې کوم خاص کر معذور افراد وي هغو هم خپل ووټ کاسټ کړو خو مطلب اسلام آباد کې خو هم پر امن او پېښور کې هم چې کوم 2024 8 فروری انتخابات وي پر امن تیر شول اوس به د نتایجو خلک هم انتظار کوي او څه داسې لږ ټایم پاتې دی 20 منټ پاتې دی آی تینک نو 20 منټ نه پس چې کوم غیر حتمی او غیر سرکاري نتایج دي هغه به هم شروع شي نو هغې نه پس به خلک هغه هم مطلب ګوري چې څوک کم څومره ووټونه چا هم څومره ووټونه اخیستي دي نو د هغې دپاره خلک هم په انتظار دي. ها تاسو لکه دغه خبر وکړله چې امنناکه توګه باندې یقینا دا د جمهوري عمل برخه ده چې زموږ اختلافات هر چا سره کېدی شي په هره معامله کېدی شي خو د دغه جمهوري عمل باندې اختلافات نه دي پکار دا په امنناکه توګه باندې سرته رسول پکار دي او دا د یو مهذب قوم نخې نخانی ګڼلی کېږي. زموږ مجموعي طور باندې د پېښور ښار خبره کوو چې دلته موږ 15 حلقې دي د قومي اسمبلۍ او دا شان د صوبۍ اسمبلۍ لپاره 13 حلقې دي نو په دې باندې هم دغه انتخابي عمل سرته ورسېدلو په دې کې انې 32 چې دا پخوا انې 1 وه او د قومي اسمبلۍ وړومبې حلقه به کنسیډر کېدله او دا تقریبا ډېرې مودې پورې د کال 1999 پورې د دې حلقې چې دی هغه دا وړومبې حلقه حسابېدله. په دې باندې مختلف دورونه تېر شوي او دا ډېره سیاسي او ډېره ښه طریقې سره سرته رسېدلې ده. په دې حلقه باندې زموږ د دې ملک دوه وزیر اعظمانو هم برخه اخیستې ده یو پکې کامیابي ممتې ده یو پکې شکست سره مخ شوی دی او د دې نه علاوه په دې باندې زموږ د ان پی کم امیدوار چې و هغه په دې باندې 15 ځله کامیاب شوی دی درې ځل په عامو ټول ټاکنو کې او دوه ځل چې دی هغه په ضمني انتخاباتو کې د دغه انتخاباتو نه برخه اخیستې وه او دې ځل چې کومه ده ان 32 چې ده په دې باندې 25 امیدواران ولاړو او دا حلقه چې ده دا اصل کې په آبادۍ لحاظ سره ټول نه زیاته لویه حلقه ده. د دې حلقې حدو چې دی هغه زموږ د پېښور ښار د چمکنو د حسن ګاډۍ نه شروع کیږي او بیا په پېښور ښار کې دننه لکه ګورګټره دغه کول بهار شاډن کواټه او داسې رامداس بیا داسې ورورو بیا داسې سرکولر روډ باندې چې کومې علاقې راځي ازرخانۍ راځي بادر کلی عطا محمد ګاډۍ مروزي مروزو کې بیا سیدانو غړی ورته ویل کیږي چې ال د کې سیدانو شهیدانو چوک ورته ویل کیږي تر هغه دی پورې د دې اخیری پولینګ سټیشن نو دا ډیر لوی حلقه ده. په دې کې 25 امیدوارانو ترمنځ مقابله ده ووټینګ عمل سرته ورسېدلو او د ګینټې لکه د شمار شمیرنې عمل شروع دی. تاسو څه ګڼئ تاسو که په دغه پېښور ښار کې د دغه انې 32 جایزه اغستې وي نو تاسو څه ولیدل څه مکتل د خلکو کې څومره جوش و خروش و او د امیدوارانو یا د سیاسي پارټو کم عملو؟ جی بالکل چې کومه د پېښور دغه د قومي اسمبلۍ حلقه ده د چې کوم مطلب د مختلفو سیاسي جمهوریتونو کارکونان وي هغې کې هم جوش و خروش و
او باقاعده چې کوم د دوی کمپونه وی پاغه کې دوی موجود وی د خلکو لپاره چې کوم مطلب زورګي یا چې کوم نوجوانان دي چې کوم زنانه وي هغه ته باقاعده د ووټینګ لپاره پرچی جوړول دا هم مطلب باقاعده کوآپریشن موجود و د خلکو سره په مختلفو ځایونو کې دا ډیره غټه حلقه هم ده ډیره زیاته آبادی هم ده د دې حلقې نو دینه علاوه اور آل چکم مطلب پخاور کې چکم مطلب سیستم او اغا ډیر زبردست ټیک روانو نارمل مطلب چکم انتخابات وی اغا چکم خلکو ووټ کاست کو او د سره سره کوم خبره او کو زمونږ د خیبر پختونخوا چکم اغا لری پراتې سیمه چکم کې بربری کیږي یخنی هم زیاته یالته کې او خاص کر جمعیت علماء اسلام لخوا دا مطالبه هم کې دلا چې مطلب انتخابات 8 فروری باندې نه کیږي نو په ټول ملک کې په غریب علاقو کې سخت یخ پریوزی بالکل نو کا موږ د سب کا فاټا خبره وکړو الته کې هم خلکو بقاعده پراپر په خبر نه زیاته حصہ مطلب د ووټینګ په عمل کې واخیسته بالکل داسې کا چترال موږ ګورو چترال کې هم خلک راوتل وی بقاعده د خپل هم ووټ کاست کړو او چکم د سوات یا دغه نور علاقې مطلب دی مټه مطلب ورسره چکم درې قومي سملی لري او داسې اته زمخه صوبای سملی بالکل کې هم خلکو بقاعده خپل روت خپل ووټی کاست کړو نو اوس په دینه پس د ټولو خلکو انتظار نتایج ته دي چې څوک به منتخب کیږي د 15 کالو لپاره نو دوی هم مطلب په هیله باندې دي په امید باندې دي چې د موږ مسایل به په چکم روان نه وي حکومت د چا هم راضي د موږ مسایل به د هغه سره حل شي او تاسو ورته د خپل خبرو کړه خو تاسو د دین وړاندې دا یو خبره کړلې وا چې په حلقه بندو کې لګ دغه شوی دی نو حلقه بده په دغه تناسور باندې کې چې هغه تقریبا خپل یو تعداد وي د وټرانو چې د اغه نه زیاتې کې 2000 یا 15000 یا 10000 کم زیاتې کې نو هغه دی هغه د پاره یا تاسې د 10000 پورې مزي نو هغه د پاره دی بل حلقه بندي نشي جوړولې نو ظاهر دا به بل حلقه بندي سره بد تړلې کېږي هغه کې به مرګ کېږي داسې لکه تاسو کنن دا کتلې وي چې په زیاتو حلقو کې د خلکو اوټونه یو بل سره مرچي وي او په تخ خلکو ته نه لګیدل نو دا هم یو غټه وجه وا ځکه چې زموږ د دې ان 32 چې دی دا د ان 30 سره د دې لکه د شمی سره د دې هغه دغه لګیدل دي کنه هغه حلقه بنجاني یو بل کې ونه نوتی دي نو د دې د وجه زموږ زیاتره اوټران چې دی هغه د دغه ښکارو چې آیا زموږ د دغه چې دی د په ان 30 کې راځي او ان 32 کې راځي دا یو بل سره ګنډلې شي وي دي دې سره سره کچته موږ دا تقسیم دغه سیو کو چې لکه زموږ د قومي سملې 15 حل کې دي په دې کې د یار له صوبې سملې حل کې دي نو دغه سی بیا تقسیم نه کیږي بیا دا یو بل سره بده تړلې کیږي او کچري دا صوبې سملې 15 وي نو ایکوال ډیسټریبیوشن به دي شي لکه په هر یو حلقه کې به درې درې حلقې وي صوبې نو بیا به لکه سانه مو د خلکو حق باندې به صحیح طریقې سره شي خو دغه یو کنفیوژن دی په کار چې دا الیکشن کمیشن راتلونکو انتخاباتو نه وړاندې وړاندې د خلکو اعتراضات لري کی بالکل د الیکشن کمیشن ذمہ داری هم جوړیږي چې کوم د خلکو نن مطلب ګیلا وکړل چې دوی مطلب په دغه ځای باندې ووټو خو دوی اغزنه ووټ دغه ځای ته جن شو بالکل دوه دوه درې درې پولیس سټیشن نه پز دوی تخپل پولیس سټیشن ملو شو دا صرف مسله په خبر کنه اور ال ما په خیال سره په اورال پاکستان کې او ټول ملک او بالکل خبر پختونخوا کې هم و بالکل او خبر پختونخوا کې چې کوم ټوټل د قومي اسمبلی سیټونه دی هغه 15 سال وختي د سوات چې کومه حلقه ټور ازي په غینا مسلم لیگ نون چې کوم صوبایي صدر د امیر مقام هغه صوبایي صدر بالکل او د مسلم لیگ نون دی هغه هم برخه اخیسته و او آزاد امیدوار چې کوم ډاکټر امجد و اغه هم مطلب د دې تر دې په خوانی غړې پاتې شي ویری بالکل بالکل دا سه چې کوم د سوات سابق وزیر اعلی خیبر پختونخوا او د تحریک انصاف پارلمنټریان سره چې کوم تعلق ته محمود خان اغه هم دغه او ورسره چې کوم امیدوار کمال خان د دوی ترمنځ هم سخت مقابله و دا سه چې کوم د جماعت اسلامي امیر د سراج الحق د N5 نه N5 او دیرنه بالکل دیرنه هم د اغه زینا مطلب د الیکشن کې برخه اخیسته او ورسره چې کوم د پاکستان پیپلز پارټي صوبایي رهنما د نجم الدین خان اغه هم دیر اغه هم د دیرنه د الیکشن کې برخه اخیسته او چې کوم آزاد امیدوار سبت الله ترمنځ چې کوم مقابله و اغه هم مطلب او دا یقینا ډیر انټرست یو دلچسپ پدې و چې دې کې زیاتره د پارټو مشران برخه اخلي کنه بالکل او دینه علاوه چې کوم انسرا ان 15 حلقه ده اغه نه هم سابق وزیر اعظم او د مسلم لیگ نون قائد میا نواز شریف زمونږ د خیبر پختونخوا د دغه حقینه برخه اخلي او چې کوم د پاکستان تحریک انصاف پارلمنټری امیدوار صالح محمد هم د دې حلقې نه په دې الیکشن کې برخه اخیستله د جمعیت علماء اسلام چې کوم کفایت الله مولانا کفایت الله دی هغه هم په دې چې کوم ان 15 حلقه د مانسیرا هغه په دې الیکشن کې هغه هم د دې حلقې نه برخه اخیسته داسې چې کوم ان 24 ته چرسادا
پاغه کې هم د کمی وطن پټای مشر افتاب محمد شیرپاو ولار دی او بالکل د جماعت جم جی یو ای جو مفتی ګوهر علی دی یو ورسره آزاد امیدوار دی انور تاج دی انور تاج او د افتاب خان ترمنځ ډیره سخت مقابله ده انور تاج د 2018 نه 2023 پر چکو د دې قومي اسمبلی ممبر پاتې شوی دی او بالکل داسې د ان 25 25 باندې بیا د ان پی مشر دی صوبایي مشر چې دی ایمن ولی خان دی په دې الیکشن کې برخه اخیستله ورسره چې کوم آزاد امیدوار فضل محمد خان فضل محمد صاحب هغه هم د پخوانی هغه پاتې شوی دی او بالکل د سره سره چې کوم د کمی اسمبلی حلقہ ان 33 نوشیرا دا پاګه کې هم د پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین چې کوم چیئرمن دی مشر دی هغه هم په دې الیکشن کې برخه اخیستله او ورسره چې کوم د مسلم لیگ نون صوبایي ترجمان د اختیار ولی هغه هم د دې حلقې نه او د دې حلقې د په مقابله کې قومي سملې هغه دوه حلقو ته ولاړ دي صوبایي سملې ته ولاړ دي قومي سملې ته ولاړ دي او هغه د دې هم په دغه حلقه باندې صوبایي سملې په 13 ټینه ورکی ممبر هم پاتې شوی دی بالکل دا هم خلکو ویچ او صوبایي د دوی ترمنځ به چې کومه مقابله ده هغه به هم ډیره کانټیدار وي او کانټیدار وي بلکې وا کنه صحیح او اوس خو بس شمش میرنه شروع شو لکنه داسې ورسره ورسره نور هم لکه زمګه مولانا صاحب چې هغه د ډیرو ډیرو نه ولاړ دي بالکل مولانا صاحب ان 44 44 خان چې کوم د خپل ابایي علاقه ده هغه نه مطلب د ووټ هم دلته کې پوسټ کړو او بالکل ووټ هم کاست کړو د سره سره د هلکې نه د پاکستان پیپلز پارټۍ چې کوم ترجمان دی او سابق ډیپټي سپیکر فیصل کریم کونډي هغه هم د دې هلکې نه برخه اخلي او چې کوم آزاد امیدوار فیصل چې کوم فیصل الیمین ګنډاپور دی هغه هم د دوا بالکل هغه هم دی یو سیاسي جماعت غړی دی او دیزل چې دی هغه په آزاد حیثیت سره په دغه انتخاباتو کې برخه غلی کومګه او رالو ګروجی الانون نو زمونګه د خیبر پښتونخوا نه زیاتره داسې امیدواران دي مشران دي سیاسي مشران دي چې هغه د مختلفو پټو مشران دي او هغه د دیزینه لیټ کوي نو څه غړي لکه مطلب دا چې زمونږ دا صوبه چې دا غ په سیاسي لحاظ سره ډیره ماموره ده ماړه ده بالکل سیاسي پټو مشران چې کوم دي مختلف دي او د دوی چې کومه بیانیا ده هغه باندې هم خلکو لبیک ویلې هم دي خو دوی پاغه خپل خبرو باندې پورا نه دی راغلي خلکو ګیلې ډیره زیاتې دي نه دا ومنشل پټای نه دي کاغه د جمعیت علماء اسلام نه دي کاغه د قومي وطن پټای مشر افتاب احمد خان شرپاو نه دي او داسې نور چې کوم مطلب د سیاسي جماعتونو مشران دي خیبر پښتونخوا د هغوی ګیلې هم د خلکو په ځای دي د دوی لپاره دغه مشرانو هیڅ هم نه دي کړي د دې صوبې چې کومه مطلب خپل حقوق دي یا چې کوم د دوی مسایل دي د هغې د حل لپاره د دوی کردار داسې خاص مخې ته نه دی راغلی بالکل نو د هغې د وجه نه د دوی ګیلې مطلب زیاتې دي او چې کوم د سابق مطلب بانی پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان نا مطلب لکه خلک یې ډیر خوښوي اس پېښور کې نن دلته کې زیاتره مطلب کا زنانه وي کا سړی وي کا ځوانان وي د دوی مطلب دا رائے وچ مونږ مطلب پی ٹی آئی چې کوم دا خو دا خلک چې خپل دغه کارکونان لکه پمږه په دغه باندې مونږ دا تکیه نشو کولی چې ګینه دا خلک یو مونږ یو الکی ته لاړلو ال تک یو ټولي جوړ شوی لري او غي دا مطالبه کوي چې مونږ دا فلانې به غړي دا مونږ په دغه باندې بالکل دغه مونږ دا د سر مشروط کولې په دین شو چې کله اوټ کاس شي شماش میره نه مخه تراشي غیر سرکاري غیر نتیجې مخه تراشي اغه نه بس پس بیا سرکاري نتیجه چې کله هغه به د پیر پورز باندې اناونس کیږي اعلانېږي نو هغې نه پس به بیا مونږ ته پته لګېږي چې په دغه حلقه باندې د چا پوزیشن مستحکم و مضبوط و او څوک د دې حلقې نه کامیاب وګرځولی شو نو مونږ دا د خلکو په ویناګانو باندې یا د خلکو په نارو باندې مونږ په دې باندې دغه نشو کولی اعتبار نشو کولی چې ګینې په دې حلقه کې د دې فلاني سړي هغه اثر رسوخ ډېر زیات دی او چې کله پوه شي هغه واچولی شي هغې نه پس شمارش میرنه وشي او بیا چې د چا په برخه کې څومره زیات اوټونه راغلي هغه د دغه حل کې ګټون کوي څه وایي جورجا صاحب اصل کې سروې یو مطلب بیسټ آپشن وي د خلکو لپاره کا تاسو په سوشل میډیا کتلی وي خلکو به سروې کوله پاګه کې هم مطلب چې کوم نن سبا آزاد امیدواران ورته وایي او ته تعلقي دي پی ټي آی سره دی ولې چې دوی نه چې کوم انتخابي نشان دی هغه اخیستل شوی دی زه به تاسو ته یو بل خبرو کوم چې زموږ په خیبر پښتونخوا کې تاسو ته بدا یاد نی د اول دور نه چې زه کله په خبر د پیښې ما د سن 85 نه دغه سلسله را روانه ده په سن 85 کې غیر جمعتی انتخابات سر ته رسیدلی زموږ د دې خیبر پښتونخوا نه بلکې د ان پی چې زم کوم بزرگ سیاستدان یو دا وخت ماشالله د اتیو کالو په عمر کې هغه روان دي هغه په دغه کې ایسانه واغسته او یونس الای سیټی د دې خار
یو سیاسی غړی وو هغه په دغه غیر سیاسی جماعتونو باندې په حال کې انې باندې کامیاب شو بیا چې کله په ملکی عام انتخابات اعلان شو په 1988 کې نو زمونږ د خیبر پختونخوا او په اوورال پاکستان کې د قومي اسمبلی لپاره په 14 نومبر او د صوبایي اسمبلی لپاره په 19 نومبر باندې دغه ټول ټاکنې سرته ورسېدلې او په دغه کې بیا لکه زمونږ جمهوري خلک مخې ته راغلل. نو زما د خبرې مطلب دا دی چې کله هر کله چې تجزیه کېږي رپورټونه راځي نو هغه په دغه باندې نه دی د چا څوک خوښ دی چا څوک خوښ نه وي. کومه حلقه کې به د یو سیاسي پارټۍ لس حمایتیان وي او په بله پارټۍ په بله حلقه کې یا په بل پولینګ سټېشن کې به د هغه سل وي. نو دا مونږ دغه یو سره مرچ کولی نه شو تر څو پورې چې اوسټ او پو اوټ کاست شوی نه وي او د هغې نتیجه مخې ته راغلی نه وي. نو زمونږ په خیبر پختونخوا کې په دغه دورونو کې لکه زه درته کړته دی څلوېښتو او 15 کالو دا تاریخ یو ذره بیان کړمه. نو په دې کې اکثر داسې راغلی چې زمونږ په دې خیبر پختونخوا کې 10-12 او یا 15 آزاد امیدواران به راغلل مخې ته او هغې به د صوبۍ اسمبلۍ چې کوم زمونږ حکومت به جوړېدل هغې به دغه کې ډېر غټ کردار و چې دوی به چاته اوړېدل حکومت به هغې جوړول او چې چا نه به اوړېدل او حکومت به ماتېدلو. نو دوی یو قسم له هغه یو بلیک میلینګ به هم کېدلو. نو یوازې مونږ دغه نه یو چې دا د یو سیاسي پارټۍ نه راغلی دي او په آزاد ایسیا سره په دغه الیکشن کې برخه یې واخیستله نه دي کې نور سیاسي خلک هم دي او ضروري نه ده چې دا کله دا شمار شمېرنه راشي او دا خلک الیک شي چې دا به هم د دغه پارټۍ ایسوي او که نه دوی به یو بلې پارټۍ سره الحاق کوي یا هغې سره به په حکومت کې شاملېږي. دا تر اوسه پورې د دې وخت نه مخکې څوک نشي ویلي. بالکل یا فیصله نه ده شوې جی. خو جوړ شاه صاحب داسې ده چې مطلب صورتحال و د ټول ملک په هغه کې خلک به انتها راووتل خپل ووټي کاست کړو. بالکل اوس د ستا دپاره هم خلک په انتظار دي چې کله به غیر حتمي او غیر سرکاري نتایج راکوي او یو څه لږ ټایم پاتې دی. نو خلک خو د خیر دغه په انتظار باندې دي. ډېرو خلکو منډې تړې والې دي. ډېرو امیدوارانو په خپلو حلقو کې کارونه کړي دي د خلکو خدمتونه کړي دي. زما دا بله شپه یو امیدوار سره خبرې اترې وشولې نو هغه ته مې څه صورتحال یې څونه خرچ اوي چې خرچې خو کېږي خو زموږ بدقسمتي دا ده چې کله دا الیکشن شروع شي نو په علاقو کې ټرانسفارمر نه دی بجلی هغه ډېر سوځي. نو یو یو ټرانسفارمر باندې چې تقریبا 2.5 لکه او 3-3 لکه روپۍ لګي که نه نو دا خو د یو بالکل د یو کندي لکه د یو 50 کورونو یا د یو 100 کورونو برخه وي. نو ما ورته وویل مې داسې خره چې ته یو علاقه کې په داسې صورتحال کې چې کله بالکل د الیکشن هغه دغه دی نږدې وخت دی او تاته داسې موقع خدای پاک د خدمت راکړه نو دا خو دا 100 کورونه یا دا 500 کورونه چې دي دا واخیستل دا اوټونه ستا شو. نو په خدمت باندې به زموږ امیدواران تغسې کامیابی مو بي څو غنی تاسو. بالکل داسې ده او دنه علاوه چې کوم مطلب لکه خلق د خپل ووټ چې چا هم کاسرو کوم کس سره دوی مطلب همدردی واغې د خلکو ووټ ورکړو. خو دنه علاوه وزیر اعظم هم د خلکو مطلب شکریا هم ادا کړی ده او د پیسفل چې کوم مطلب دغه انتخابات کنډکټ شول په هغه باندې دای وایي چې زه د ټول ولس ټول کام پاکستانیانو شکریا ادا کوم او داسې چې کوم نگران وفاقي وزیر داخله دی هغه هم خپل سټیټمنټ جاری کړی دی. هغه هم ویل دي چې مطلب لکه ښه پر امنه طریقه سره چې کوم په ټول ملک کې عام انتخابات وینن چې کوم د ووټینګ عمل و هغه سرته ورسېدو. تاسو لکه چې څنګه انتظار و لکه چې زموږ هم انتظار دی زموږ د ټي وي ته چې کوم خلک ناست دي زموږ اوټران چې ناست دي هغې چې کوم دغه انتخابي عمل کې برخه واخیسته هغې هم دغه نتیجو په انتظار دي. زه قدرمنو یو دمې طرف ته بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو.